جبرائیل امین بل تپوس وکړو وایي فاخبرني عن الاحسان، وایي ما ته د احسان باره کې معلومات راکړه چې احسان څه شی دی. احسان نبی صلی الله علیه وسلم ورته ډېر ښکلی تعریف وکړو. وایي الاحسان احسان دا دی ان تعبد الله، چې ته د الله بندګي کوي کانک تراه، ګویا کې چې ته الله ته ګورې. فإن لم تكن تراه، که دا یقین دی نه جوړیږي چې زه الله ته ګورم، دومره یقین خو جوړ کا چې فإنه یراک، ما الله ویني. دې ته عزیزانو مراقبه م وایي. مراقبه چې ته د هر عمل په جریان کې دا نظریه ساتي چې زه الله دپاره دا عمل کوم او الله ته ګورم. که دومره یقین دی نه جوړیږي داسې جوړ کړه چې الله خو ما ویني که نه، مونځ کوم ولې کوم ځکه الله ما ویني، ګناه نه ځان بچ ساتم ولې بچ ساتم ځکه الله ما ویني، دروغ نه ویم ولې ځکه الله ما ویني. چې کله د انسان دا نظریه جوړه شوه، دا انسان چې دا بې کامیاب دی. او په احسان باندې قرآن کې ډېر امر راغلی دی او د ایمان سره یو ځای الله تعالی اکثره ذکر کوي. لکه مثلا الله رب العالمین سوره مائده کې فرمایي ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا واحسنوا والله يحب المحسنين. الله تعالی مینه کوي د هغه بندګانو سره چې هغه احسان کوونکي دي، داسې عبادت کوي چې دوی الله ته ګوري. او که دا یې په ذهن کې نه راځي نو داسې عبادت کوي چې الله رب العالمین ما ته ګوري. بلا من اسلم وجهه لله وهو محسن، یو سړی ایمان راوړي خو په زړه کې دا عقیده وي چې الله ما ویني، نو د دغه سړي دپاره فله اجره عند ربه. په سوره لقمان کې فرمایي ومن يسلم وجهه الى الله وهو محسن. محسن معنا دا ده چې الله ما ویني، زه الله وینم. داسې عبادت وکړي. للذین احسنوا الحسنى، هغه خلک چې په دې طریقه عبادت کوي دوی دپاره جنتونه دي او زیات نعمتونه یې د دپاره.